د لوی وبخون کې را په سپیشل نامه د کابل نیوز درنیدونکو بیا هم تاسو ته هرکلی. پر دې موضوع بیا باس لرو لبل مل مسره چې پخوانی ولسمشر حمید کرزی د پښتونخوا په بنو کې د پښتنو د ستري قومي جرګې هرکلی کړی او د جرګې په سیمه او افغانستان کې د شته ستونزو او د اوارولو لپاره نیک ګام بللی دی. د حمید کرزی مطبوعاتي دفتر د یو اعلامیې په خبرولو سره ویلي چې پخوانی ولسمشر د پښتنو د ستري قومي جرګې له 15 مادیزه پریکړه لیک څخه هرکلی کړی دی او اعلانوي چې په ورته مهال په دې جرګه کې د ښځو د فعاله ګډون او په اقتصادي، سیاسي او فرهنګي چارو کې د ښځو د حقونو د تامین لپاره د جرګې د سپارښتنو ستاینه کوي. د یادونې وړ ده چې پښتنو قومي جرګه د پښتنو په بنو کې جوړه شوې وه او څلور ورځې دوام وکړ. په دغه جرګه کې کرښې دواړو غاړو ته د میشتو پښتنو د ستونزو په اړه د خبرو سربیره په افغانستان کې د ټاکنو او لویې جرګې لارې حکومت د جوړېدو غوښتنه وشوه. دا چې په دې پریکړلیک ته به څومره د پاکستان حکومت وخت ورکړي او دغه به وویلی شي چې دغه جرګې کوم پریکړلیک ترسره کړی دی په دې باندې به دوی وتوانېږي چې دغه پریکړلیک کومې مادې چې د پاکستاني حکومت ته وړاندې کړي دي او هغې به یې ومني ورسره کنه، ځکه په ډیورنډ کرښه باندې هم خبرې اترې ترسره شوي دي چې د اغزن سیم باندې چې تیر شوی دی او په دې باندې نیوکې شوي دي چې باید اغزن سیم لرې شي. تر څنګ تر دې وړاندې په کراچۍ پر لت هم هلته وو چې هغې هم ډېر وخت دوام وکړ او هلته هم ډېری وړاندیزونه د دې پر لت وشوه چې دی باید هغه وړاندیزونو ته د دی څومره هرکلی شوی دی او څومره تطبیق شوی دی او دی یو میاشت وخت ورکړی د جنوبي او شمالي او جنوبي وزیرستان د یو ځای کېدو د یوې صوبې په اړه باندې خبرې اترې سره شوي دي. پر همدې موضوع بس د همدې جرګې مخکښ غړی را سره د سکایپ له لارې میلمه دی. تاسو ته هرکلی وایم، ستړي مه شئ. ډېره زیاته مننه د کاپونکو اورېدونکو ته په پښتنه مانن وزیر صاحب کا تاسو را ته وای چې تاسو دغه 15 مادیز پریکړه لیک صادر کړ، دغه ته به د پاکستان حکومت څومره تاسو سره راضی شي چې دا در سره تطبیق کړو یا هم دغه تاسو خبرو ته هرکلی وای؟ مانن د پاکستان هرکلی د پاکستان حکومت کو لا چې مقصد مخ په دې وطن کې په دې هواد کې د سره ل نو د پښتنو په ګټه یا د پښتنو پر مختګ یا د پښتنو په آبادی کې کله هم دغه حکومت سنجیده نه دی پاتې شوی بدبختانه. خو بیا هم پښتنو په دې اوس وخت کې د پښتونخوا ملي عوامي ګوند مشر محمود خان اچکزی صاحب چې کوم د شهید عثمان کاکړ په جنازه کې کوم د جرګې اعلان کړی وو، بیا لږ وځنډې دا جرګه خو اخر هم په دې بریالي شول چې د ټولو پښتنو یوه قومي جرګه په بنو کې را اعلان کړه. نو په هغه کې د پښتونخوا وطن او د ټولو لر او بر پښتنو افغانانو هغه ستونزې مسایل چې دوی ته ورپېښتي په هغو باندې ډېر خوندور ګټور بحثونه وشول، ډېر ښه تجویزونه وړاندې شول. بیا په اخرینۍ څلورمه ورځ باندې د دې جرګې اعلامیه خپاره شوه، شاید تاسو به لیدلی وي، په کاغذي شکل هم خپاره شوله او مشر محمود خان اچکزی په خوله هم بیان کړله. نو په هغه کې ټولې هغه ستونزې مسایل چې د لر او بر افغان وطن د پرمختګ د امن سره تړلي دي هغه بیان شوې. خو دا چې د پاکستان حکومت څومره دې ته سنجیده دی دا په مونږ پورې اړه لري. که مونږ پښتانه دې ته سنجیده شولو او دا سیاسي ګوندونه تحریکونه لر او بر پښتانه افغانان واقعا په دې کار باندې مونږ توجه ورکړه او د دې د پوره کولو دپاره مو هلې ځلې وکړې، نو انشاءالله ممکنه ده چې دغه لاسته راوړنې او دغه غوښتنې چې مونږ په دې جرګه کې کومه اعلامیه خپره کړې ده دا به مونږ لاسته راوړو. خو دا په مونږ پورې اړه لري، نه د پاکستان په حکومت پورې. پاکستان حکومت هم یو پریکړلیک تاسو پریکړلیک سره د هغې یو نوې محدودیتونه د تورخم او تر څنګ د چمن د لارې باندې وضع کړل، دلته یې لڅ کېدلی شي چې دوی دغه نوې محدودیتونه وضع کړل؟ دوی خو پرونم ما دلته د ځینو بر وطن د افغانانو ملګرو سره خبرې وکړې، هغه وای اوس دومره سختي ده دلته په تورخم باندې
چې مقصد د افغانستان تذکره هم ولري بیا دې هم نه پرېږدي، یو څه شرطونه نور هم دوی نوي په دې کې اچولې دي. نو ما تاسو اول هم یادونه وکړه چې ریاست هر وخت افغانانو سره د پښتنو سره داسې چلند کړی دی چې هغه مقصد د غندنې وړ دی، بلکې د سختو غندلو وړ دی. خو اوس به مونږ پورې اړه لري چې دلته مونږ په د کروڑونو پښمیر مشت پښتانه په کوزه پښتونخوا کې هم په پارلمان کې ونډه لري، هم سیاسي ګوندونه لري، هم تحریکونه لري، هم پوهه لري، هم شش مشران لري. نو باید چې دا پښتانه په دا جرګه کې چې کومې غوښتنې وشوې، کومه اعلامیه خپره شوه چې په دې باندې د دې د پوره کولو دپاره باید مونږ هلې ځلې وکړو، نو دا مسلې مسایل بیا ټول هله هوارېږي. داسې خو جرګه یا مقصد رابلل یا غونډه دا کوم دومره اهمیت نه لري. اهمیت هغه هلته لري چې کله مونږ دا کومه اعلامیه خپره کړه چې د دې د پوره کولو دپاره هلې ځلې شروع کړو او پایلې کړو. داسې خو به اوس پاکستان حکومت خامخا د دې مخالف یو داسې شی کوي، داسې حرکت به کوي، خو مونږ به کوشش کوو، مونږ به مزاحمت کوو. دا زمونږ غوښتنې او دا زمونږ اعلامیه به په دوی باندې منو او دا به عملي کوو، ځکه چې پرون هم دا یادونه وشوه چې په دې وخت کې نور هیوادونه د ځناورو لارې نه تړي او زمونږ د لرو برو افغانانو په منځ کې د ازغنه کرخه راتپل شوې ده چې د چا کورونه مزارونه اخواته دي، د چا کورونه، د چا لور خور اخواته ده، زوی پلار په دې خوا پاتې دي. مقصد دا بیخي بیخي په انساني تاریخ کې داسې نه دي شوی چې داسې په جبر ظلم دي خلک سره وویشل شي. بیا مونږ خو یو ټبر یو، یو وجود یو، یو وینه یو، یو تن یو. بیخي ناممکنه ده چې مونږ دا خلک سره وویشي. نو مونږ په یو صورت دا ازغنې کرخې او دا ویشل شوی کام نور نه زغمو او نه منو، نه منلو ته تیار یو او کوشش کوو چې دا سره یو کوو، دا تګ را تګ پراخ او آزاد شي. وزیر صاحب، دغه د اغزن سیم خبره داسې ده چې دا د ولسونو پورې تعلق لري. پاکستان په خبره باندې هلته چې وایي چې دا د ولس کار دی، او بیا د سیاسي اړخ ولې دې موضوع ته راضي او مخه کوي؟ و دا خو واقعاً هم په هر وار کتالی دلی وی دی، هر روسیا مشرانو هم دغه دریض پاتې شوی دی چې هر کله پښتون شوی دا هغه ویل دي چې مقصد دا زمونږ د ولسونو فیصله دی. خو د پاکستان د حکومتي وګړو د بهرنیو چارو وزیر یا دا نور غټ غټ وې اداران چې کوم دی په حکومت کې، هغه بار بار دا کوشش کړی دی چې دا کرخه مقصد دوی ومني په دا ولسونو باندې او دا یو رسمي کرخه تیر کی په دې منځ کې. خو مقصد ولسونه او افغان ملت په یو صورت د منلو ته تیار نه دی. نو دا د دوی کوشش خو خامخا دی، ځکه دوی کوشش کوي یو خپل شی چې کله ستاوي په تا پورې یشي وي، دلته په دې ټیبل زه اوس زما سره یو شی دم چې زما وي زه آرام چې بس دا زما دی، د چا په دې کې کار نشته. خو که زه پوهېږم چې دا شی ما پردی لاسته راوړم، کوشش کوم بیا به زه بار بار په ځان پورې رټینګوم او کوشش به کوم چې هغه زه پټ کړم، ځکه زه پوهېږم چې که دا زما له لاسه ووځي دا بیرته زما لاسته نه راځي. نو دوی به تر څو پورې دا په ظلم جبر باندې دا خلک سره ویشي او د دې د ویشتلو کوشش وکوي. خدا ناممکن ده، ځکه چې تاریخ په دې شاهد دی چې پښتانه افغانان کله هم نه سره ویشل شوی دی او نه په دې شایانو سره ویشل کیږي. خو البته په مونږ پورې اوس اړه لري چې مونږ لرو بر افغانان د دې د رښتینی یواله د پاره، د رښتینی یو داسې اقدام، یو داسې عمل وکړو چې دا کرغړنې کرخ یو داس غن تارونه دا باید نور زمونږ په منځ کې پاتې نشي. مونږ باید په فکری توګه په زړه په زړونو کې او په سوچونو کې سره یو شو او مونږ مقصد یو بل ته دی وروره هغه په اصله معنا یو بل ته د وروره وو، یو د یو بل په غم او درد سره شریک شو. که مونږ په غم او درد سره شریک کیږو، په خوشحالۍ سره شریک کیږو، نو بیا دا ازغنې کرخ یو دا بیلتونونه دا په منځ کې هیڅ شایم نه. بله وزیر صاحب، څو ورځې وړاندې تاسو کراچۍ کې هم پر لټ کړی وو، هغلته ستاسو غوښتنې څه وې او ستاسو غوښتنو ته به هلته څومره رسیدګي وشي او یا به ځواب دي چې د پاکستان حکومت؟ ته باید دلته دا یادونه وکړم چې په پاکستان کې دا چې زه بار بار وایم، دلته په دې ملک کې زمونږ د پښتنو سره هر وخت داسې چلند شوی دی چې د دې ملک وګړي خو څه چې انسانان یې نه حسابوي د پاکستان حکومت. ځکه چې دلته یو خو میډیا مونږ بیخي دا څلور ورځې دومره لویه جرګه چې په بنو کې وشوه، اوس پښتون ژغورنې غورځنګ ته دوی وایي چې تاسې غدار او دهشتګرد او دا تنظیمونه سره لاس لري. دا څلور ورځې د دومره لوی کام جرګه چې وشوه د پاکستان میډیا دې ته هم
کوریج نه دی ورکړی په خپل میډیا باندې کومه د پاکستان میډیا ده. نو دلته زمونږ سره دا جبر شوی دی بیا د پاکستان یو پولیس افسر روان ورنو میکاس چې څلور سو څلور څلوېش کسان د پاکستان عدلیه په باندې ثبوت کړی دي چې د وژلې دي. اغه ارته تڼې ګرځي بیخي د عدالت او حکومت په کیسه کې نه دی. بل خو علي وزیر چې د لکونو خلکو منتخب د پارلمان غړی هم دی او لکورې اتلس جنازې هم وتلې دي، اغه له 15 میاشتو راځي په زندان کې قید دی. نو مقصد ولې دروغجن مقدمه هیڅ ثبوت حکومت نه لري چې په علي وزیر باندې پوری کې چې دا ثبوت او دا غ جرم د کړی دی، خو بس په یو ظلم جبر باندې د کراچي په زندان کې قید کړی دی. نو زمونږ غوښتنه هلته دغه وي چې علي وزیر دې له قید را ووځي او پښتانه دې زمونږ سره د کوزه پښتونخوا مشت پښتانه چې کوم دي دا دې را سره ملګری شي د پاکستان ریاست په سپینو سترګو زمونږ د پښتنو سره دلته زیاته یو جبر کوي. نو ولې پښتانه زمونږ ملګرتیا نه کوي؟ یو د نړۍ په کډو افغانانو باندې مژخ کړی وو چې د دې پرلط په هر صورت زمونږ سره ملکیا او ملګرتیا وکړي، ځکه دا پرلط دلته یو زد ګرځول شوی و. یو خا ګرد افغان ملت دا غوښتنه کوله چې علي وزیر بې ګنا دی له قید دې رها شي. بل خو د پاکستان یو فوجي جنرال باجوا ویل چې نه زما نه به بخښنه غواړي. نو دا څومره لوی ظلم جبر خو دغه دی چې دلته عدالت او قانون آئین شته، د هغه باوجود هم د پاکستان یو فوجي جنرال وایي چې علي وزیر به له ما نه بخښنه غواړي بیا به له بنده رها کیږي. که هر څو د علي وزیر دریځ دا و چې زما غوښې به په زندان کې توی شي، هډوکي به مې خاورې شي، خو زه به بخښنه ونه غواړم، بلکې دا جنرالان به بخښنه د افغان ملت نه غواړي چې چا د افغان ملت ځورولی دي. نو یوه مو د علي وزیر د خوشی کېدو غوښتنه وه، د روان ور د سزا غوښتنه مو وه. په کراچي کې مشت پښتانه چې کوم هلته د دوی ستونزې مسلې مسایل دي، د ژوند ځواک سره تړلي دي، د هغو غوښتنه مو وه. او زمونږ په ملګرو چې کومې غیر آئینی مقدمې جوړې شوې دي هلته، نورې هم په لسګونو مقدمې په مونږ جوړې دي، د هغې د ختمولو او ډېری داسې نور غوښتنې مو وې. بلې، تاسو یو میاشت وخت ټاکلی و، څو ورځې په تېرې شوې دي، تر اوسه پورې تاسو څه ځواب درکول شوی دی که نه؟ او بالکل زمونږ پرلط چې سر ته ورسېدو مقصد وځنډېدو، نو په هغه سبا ورځ هم روان ور چې کوم دا د پولیس افسر ما ته تیاد که هغه عدالت ته پیش کړل شوی دی. او زمونږ چې کومې غوښتنې دي په هغه باندې به اوس دوی عمل کوي. او ما ته اول هم یادونه وکړه د پاکستان په حکومت دومره باور دلته نه دی په کار د دوی په هوکړه یا په نه. نو دلته مونږ ته باور په ځان په کار دی، مونږ په خپل ځان په خپل پښتون قام او په خپل پښتون ژغورنې غورځنګ باور لرو. کچېری په دایوه میاشت کې زمونږ دا غوښتنې و نه منل شوې، نو مونږ به بیا اقدام کوو، یو په داسې طرز به په داسې عمل به یو په مخ کې راځو چې ان شاء الله بیا به دا پاکستان حکومت په هر صورت مجبورو او هغه غوښتنې به پې منو. او رښتیا هم حق ورکول کېږي نه حق اخیستل کېږي، نو مونږ به کوشش کوو چې دا خپلې غوښتنې د مزاحمت له لارې د پاکستان په حکومت د مزاحمت او د ولس په زور ومنو او لاسته راوړنه. ګورو په پښتونخوا په ډیری سیمو کې دلته تروریستي بریدونه کیږي او تر څنګ یې تروریستي ګروپونه جوړیږي، دغه راس په څه کې ده یا علت په څه کې ده؟ تاسو دغه څنګه تحلیلوئ دغه؟ او بالکل دا یو یادونه زه وکم، په خوا به چې دلته په پېښور کې بل بل ځای کې به چاودنې کېدې، په هغه وخت کې په افغانستان کې اسلامي جمهوري حکومت چې و د قدرمن ولسمشر محمد اشرف غني، نو بیا به د پاکستان حکومت ویل چې دا د افغانستان د حکومت په دې کې لاس دی. خو په دا اوس وخت کې چې کله دلته په پېښور کې چاودنې وشوې یا نور څه کېږي، بیا د افغانستان په حکومت یا په افغانستان هم نیوکې نشته. او تر څنګ یې دلته نور داعش او پلانای دا نومونه یې رامنځته کړي دي. مقصد مونږ پوهیږو چې په پښتونخوا وطن کې د پاکستان حکومت یو نوی جنگ ته لمن وهي، ځکه پرون هم په وزیرستان کې هدفي وژنې شوې دي او په وزیرستان کې د هدفي وژنو لړۍ ښه په تیزي سره روانه ده، په مخ ځي. نو د پاکستان حکومت یو واري بیا کوشش کوي چې په پښتونخوا وطن کې یو نوی جنگ رامنځته کړي. د ده کاروبار او د ده چې کوم د ریاست چلول دي، دا د پښتنو په وینه او د پښتنو په وژنو په ځورولو دي. نو دی کوشش کوي د دې شیانو نه باز نه راځي چې دا خپله پالیسي بدله کړي او د پښتون وژنه او د پښتون ځورونه بنده کړي. نو دا ډیر واضح پیغام دی، دلته روان دی، دا کیسه روانه ده. په اورکزیو کې دماکه وشوه، په کویټه کې دماکه وشوه، په پېښور کې دماکه وشوه، او لا نور به چې څومره کېږي یو خدای خبر دی. بل، تاسو د شمالي او جنوبي پښتونخوا د یو ځای کېدو ویلي دي، آیا دې خبرې باندې هم دې در سره توافق ته رسیدلی دي؟ آیا دا خبره به ستاسو څومره واورېدل شي؟
دا خو په د جرګې په اعلامیه کې دا خبره وشوله چې لا ټکلم یا والی دا ټوله کیسې چې دا څومره د پښتونخوا وطن برخه ده دا یاد کړی دي چې مقصد لدی دی یو صبح جوړ شي. بیا دا خو ما ولم تا ته وویل چې بیا به ګورو چې حکومت دې خبرو ته څنګه دی سنجیده دی منی نه منی. دا زمونږ په مشرانو زمونږ په سیاسي ګوندونو پورې تړلې ده چې دوی څومره کوشش کولای شي چې دا خبرې په حکومت باندې ومني. نو دلته خو ډېرې داسې غوښتنې دي چې د پښتنو ماته تاول وویل چې دلته د اسرائیل فلسطین او عراق او کشمیر د پاره لاریونونه احتجاجونه کوته سچ مسلمان هم او ښه محب الوطن پاکستانی هم یې خو که د افغانانو د پښتنو د ژوند د ژغورلو او د حقوق خبره دې کوله ته کافر هم ته ایجنټ هم یې ته د راو د انډیا سو د پلانا پلانا نه پیسې هم اخلي. نو دلته هر کله چې ته د پښتنو د بقا او د تحفظ خبره کوي هغه غوښتنو ته د پاکستان حکومت نه سنجیده وی او نه سنجیده دی خو په مونږ پورې اړه لري. باید مونږ کوشش وکړو دا غوښتنه یوازې د پښتو خبره مطرح کیږي او کنه نور څه واقع د لری لزار سره نور اهداف هم لري. دلته دلته خو پښتونخوا وطن له سرو او سپینو ډک دی. د پاکستان یو مشهور تجزیه کار دی د ټی وی حامد میر په نوم یو صحافي دی. هغه یو پروګرام کړی دی زمونږ په شمالي وزیرستان کې ایشا ورته وایي. ایشا وطن دی داسې ډیر کم وطن دی ډیر زیات وطن نه دی کم د غلری زمونږ کلی ته لارې پیتللې ده د لوی سړک در ازمک په لیار باندې ایشا راځي د میرانشاه سره نږدې یو ځای دی. هغه ویل وی په دې ځای کې دومره معدنیات دومره پټرول او ډیزل دا شیان یاد کړی دي چې د پاکستان حکومت سلويش کاله فقط د دې ایشا په معدنیات باندې چلیدلې شي غیر د کوم قرض او کوم شرط مثبت. نو زمونږ وطن له سرو او سپینو ډکته دی کوشش کوي چې زمونږ د وطن د سرو او سپین د جنگ او د څو څپنوم خپل ځان ته خپل لاس ته راوړي د ولسونو نه یو تروړي او دا حق د ولسونو نه یو سی او ویف. بله د فرضي کرخه دواړو لوري او پښتنو ته د څه پیغام دی چې څه باید وکړي په دې برخه کې دی. زما د فرضي کرخو په کرخه دواړه غاړو افغانانو ته دغه خواسته چې ګوري دا وطن یا دا ملتونه دا وطن په دغه تاریخ پوجدو کې کوم وګورو په دې ملت باندې په دې وطن باندې ډیر سخت حالات راغلي دي. وطن لویدل یې راولاړ شوی دی. نو کله به هم خپل حوصله نه بایلو خپل حوصله بل وړې ساتو د وطن د پرمختګ د پاره د وطن د راولاړې دوه د پاره د خپل ولست پرمختګ د امن د پاره به د نړۍ په هر ګوټ کې او په هر پلیټ فارم باندې مبارزه کوو چې د چا څوم له وسه کیږي. باید د ځان د پاره ژوند و نه کو باید د خپل کام او د وطن د پاره دا ژوند وقف کو. مونږ د نړۍ په مخ په ټولو نه زیات مظلوم او محکوم او ځورېدلې کام په دینن سبا په تاریخي لحاظ پښتون افغان ملت او قوم دی. باید مونږ د خپل ملت د پاره د خپل کام د پاره د خپل وطن د پرمختګ او د جوړولو د پاره کار وکو او په سوچ افغاني مینه د خپل وطن د پاره شمن ووسو او هغه کار وکو چې وطن ته ګټه راوړي او د وطن د پاره پد ثابت کیږي. نو لا افغانانو مې دغه خواسته چې زمونږ د پښتون ژغورنې غورزنګ او د پښتنو د هاغو پاتونو ملاتړ په کار دی ملاتړ یو کې چې کوم د کام د بقا او د شسبون زیری راوړلای شي او تاسو پوهیږئ چې دغه خلک د کام د بقا او د شژوند په خاطر راولاړ شوی دی. نو لګړ د افغان ملت مې دغه خواسته چې خپل وطن ترجمن ووسی د خپل وطن د پاره د نړۍ په ګډ ګډ کې او که په وطن کې مشت وي د سر او مال په بایا باید د خپل وطن د لپاره مبارزه وکړي ځکه دا ژوند په دومره غلامۍ یا چاپلوسۍ نه ارزي چې مونږ د چا د امر لاندې د غیر انساني امر لاندې ژوند وکړو. باید مونږ په نره افغاني ژوند وکړو د خپل کام او د وطن د پرمختګ او د بریا د لپاره کار وکړو. بس هم دغه می پیغام ډیر زیاته مننه وزیر صاحب لتا سوچې باس کې مور سره ګډون درلود. نړۍ مننه ډیر خوشاله شی ویولری درنو دونکو لتا سو هم نړی مننه چې باس مور سره تر دې ځای پوری ولید. نور په لوی او بخون کې رب سپارم. خوشاله شی ویولری.